السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کور دی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو طریقہ اړین کوو دی خیر اسره نن دی جمعرات ریز او 22 اکتوبر 2020 22 اکتوبر 2020 ټیم تقریبا انانیمی بجی ټیم دی او موږ یو ځل بیا خپل مین کور دی ګلان بازار کې ریلوډ یو دی موبین شاپ سره موبایل شاپ سره او ډیر ریز شي وی ریاض د سره لیدل نو شي ریاض د ویلوډ د مخ کې ورسو ریاض سره په کې خبرې اترې کوو دی ریاض دا چې کوم مارکیټ جوړیږي ریاض مینی مارکیټ مین کوټ کې کلان بازار کې هغه کې دا کار لګیا دی او ان نه په کې پلستری ملستری دا کار لګیا دی ګورې چې په مخه ټولو کتونکو ته ډېر ډېر دعا سلامونه ریاض دلته موجود دی هغه سره په کې خبرې اترې کوو ریاض السلام علیکم وعلیکم السلام ور څنګه سره وی طبیعت صحیح ده ډیر ریزی شوی راغله نو ما یو در چې دی نو ما زن نو ما او د شاله چې بده این دو کور تر غله ما دی ګلن او واریز می مطلب چې د سی غانه د تیر کړي به اوسګار خو لیکن مطلب می دور چې لاري کور دی چې سو پوجم نشي او چاته ته تکلیف ملو نشي غاډ خبره ده چې تو په خپل نگرانې کې وګو دغه له خپل نگرانې کې مو عزیزانو ته هم چې دا ټول سلامونه مسافر ته چې بهر ګټ کې هم وي طرف نه ته سړي دې سلامونه او دوغون او دوزه خو ته موت وو دوی دوزه چې مو موت وو نو چې دا وخت یې انګلند نو دا لانډر کې وو کنه دا خو ته دې لانډر کې وو او دوزه چې دې انګلند نه راوړم کنه نو مو بالکل ته وو چې اندازه خو دوا پټو ویشت دې نو دې ته بخاله څنګه خيږي ټوپو وای نا هغه و چې ټوپ نه وای دلته موږ بار پړویل شو ها نو مې ورور ته چې دا پړویل کې نو دا هغه مو چې کوم ثواب ګټلې ده او هغه او پس بیا ختمي ها نو بیا هغه و چې څو کبان مو ته چې چلو کې دو لانټر موت کا ها دو لانټر موت شو او دې حال دې پورا دو درې پټا پړوې موږ دا چې ولګې پاستې لکه دغه د پاسو نه ته وختلې لري نه نه شو همو ساو چې ده برقرار پاتې شو د دې کې با غا کیږي تر تا ورو چې وی ما کړ صدا ته دو چوبي ولې الته نصیب ورو نه نه دا نه ښه دا غیتا سره دا الو ته ولا چاله مین کوټ دی کلان بازار ریاض مینی مارکیټ سلام ویډیو او ریاض د ریکور ولې سره خپل اپډیټ ورکړي لکه مقصد دی خبرې دا د ریاض د جریاض د تقریبا دوانیم درې پوټه لري بریشری درې پوټه درې پوټه مو بریشری دا پنون دی لوی الله اچا باندې اسون نشتا روزانه دې کې ګوډي پوسکیږي پوال بو ګوډه چې پوسکی دو جمعه ته بوري وسکیدلو بل ګوډه نه ابو چې تیر شو به بل روتلو اوس دې مو پدې دې کې راګ دوا ګوډي پوسکیږي مو لاره شي دا دې سیمټو میمټو دې پورا می اخستی دا آل لاره شي ویلوړ وینو پلین کوشتی نه بالکل او یا را کولو شو لا نه چې موږ خپل پړوې یې نه نه کوي خپل ثواب برقرار تاسو ته دا یو چې ګره سغور ما نه غواړم ورته دا ورته کوي ریوز دا دو لانټر چې کوم دی دوی موت کو او په لانټر کې چې کوم سټیپونه بار لیاره ته وطن و ویلې چې الریډي هغه لیاره پریشه دی و روډي کولو پریشه له درې پټه تقریبا نو بیا چې کوم دی نو بجای لیاره ته واتو سټیپونه د چې کوم دی د تایور لانټر موت کو او سټیپونه چې کوم دی یې نه په دې لانټر کې رو وځي مطلب لیاره سټیل اخته سي کولو پرته الله په دې د ډی راجر ویل امين دې لیاره کولو کلا بل په دې ما کول باندې دوی ټینګ یو به ویو 2000 لیټر واټه کې 2000 بلا اغا راغلی دی وګې شي اغا و به دې ته تا په بازار ته ته نه وانه لکه روسی او یو مو خیال دې په دې ته نه وانه لکه لاګ نو کچا ته ریچلی دا و بلاګی راخلی بو پورت پوسا رویزون دی او کاڅوک ته نوري خو خرڅونو ته ونوري ګوره دا بو شنی ته پایوکه ضرورت شنی ته سپوهه ته د هیڅوګړي ګوزوري تا کور بجې دا به اعلی په نومي باندې دلته نه میډوږي ها ها وو اینه نه پکې کور لګې ده دو کور لګې ده پلاستریون دي او دا دي نو کار پلاستریون دي زړه ها دا دې نامي نه ګرامي پلاستریون دي او دا کلی نه لوړ یا لا می ونه تا ګوره چې خپل په موټر اول ها چې موټر اول نو واسه ټول خلکو ته وځو خو دې زړه کڅون دي دې دې ګرام مدي مورکیټم کړه دې تر کړهونو ہاں مکرام مری مرکیتم دیکھ کر رہے ڈیر ڈیر کوڑو رہ کری ڈیر خفر سریون جی پرے دی مستا فرشور کی گور روان دی نو دو حال گویا الائیڈ بینک پرا خبر روان را ہاں
او شوی نه دا خوراونه دا امید لرو چې الله یو کی نو دو باغی تبیر کهو پرینج لکه دو ایری دوزه دو ای بینک آقا دو طول ای بینک هست دین الان دیشه کونه دا با جیم یقین پارا جیم تا اپلای میده کهو چه چه بودی جوره شی چه دزله پپونه کوله شی چه سیاد جور شی فیتنس کلب دوری نو ما تا با داوگانی گئی و لمبردو غلط چیز با بکه نکو صحیح پاس چه چی کون ده باقی که بو بوده دکتر کشید این توزلیه رو کلو ده که خاطر چه؟ یه دیگه اگه تا کلمه ده رو چه کلا ساش چی به اوی جور بود فور مور فکر اگه که بوده چه کار که بود چه که تر خیزه با ما خسی رفیزه بودا خسی کنه بودا اینی تا کار روان ده بودا تا تاقه ده شیم کون بوده دو موی اوس اپل هغه نه دویم ته خیر دی بازار نه لار دا دی پلا دی ته زون ته بیل لار دا چې تا دو لار دا روخه دی ها چې پروانې ما دی باندې برا خیر دی او څه کوي اسی په ما دا ها ها دو پسې دویم هغه ته موی روخه دی دو چات پسې روخه دی نه دو کیچن دی ها نو سریا او سریا واښو کې سره په دلاره کې لګې ها Că sunt mă toți eu la pelii la tună dacă da. Două chicende. Ha. Două de hal chicende. Două păti boale în vină de zemină din tonă tână. English ca mor. Muzle o sarală în vină din. Tonă tine o să nu din lăgă. Să-i bani bani din lăgă. Dică e acord șare. O. Două șoane. Două scatene și vini, luând de parșună pe care și vini. Ha. Zăi ne lor taină, care margă la gândini. دسی رو صاحب آجی دو ټول حال په کې چوک کړه دو لګیا یو جی په دویم چات کې ویا لو دې حال ته سمولی او ا دې چې دا بینک ولا سره خبر روانه ده الهي بینک او یا کنفرم نه ده یا دو کنفرم نه دو روان دی هغه دو پوتې مو دی وګوره دا په کې دوی دوی په سور تر ته شو او کله کې څوک ډاکټر کوسی کنه ا دو دوی کمرې په کې پوس دا اون سوجي لګیا ده و دو دی بازار طرف ته دی د نن دی بازار دغه د سبزی مارکیټ له دی په کې دا بار د ریډو دی پورا غم ده زم شته او کیدای شي چې دی کې دا ګریل مولا دی فرنټ ته دنه پکې دوی وا کمره د دې په نن لاړو د بل فور وطنې بل لړ دوه څه سوري خبر دوه پکې بل کمره دوی نه دا ته ویل تا ول کوم ما هم څه کړل ته تبا بیا سې جیر کې د لاب د موري د شي کړ کې بار نه لري تر کم کړ کې دوه دوی هم کمره دوی هم شات کې دې کې به مخه تا ګریل لاګي کنه دې کې به ګریل ولاګي کنه ډیزاینینګ مو نو دوه ګیرلی وی ګیرلی وی د په دې نه له لون دی بازار دی په ټول بازار مو یې کړی چې بیا په اوس دار اوس اوس له کوم ځای شهر په اوس تا ورې نه دی نو بس مو یاد به دی ریوز نه سره موجود وو کا کولر وی ته اوس دا کا وښه په نه مصروفیت وی څه ده بس دې کور دې کې بيزي ده نو دا غې دی واجی اوس اخیری بل چا ته خېج نو نو پوره په کې جوړې دي پوس خطو دي په دوستو سي بیسمنت نا سلورم تراو خته او ای بین دی حال نا دریم تراو دریم تراو خته او بیا په دې باندې پوس چې دي کوم ده نو په فنکشن وی دي کې وو غاب شاپ لر دې کې مې سم دغه کمرې دي دې کې درې کمرې ما دې کې دپل دوی کې دوه دا کې کیچن شو دا ټول ټول شو دې کې کیچن شو ها دا پاس خورش دو کیچن شو آوا چې کوم نه دا دا ټول ټول دی لکه سیم ټول دی دا ټول حال شو ها دا دوی ګوري تم را دې ټول کې لویا کیمرا دو حال کې دا مور اوکو او مانند مانس کې بګې دو ای من سټایل ډیزاینینګ ان دی من او و دې پوره کولو و دې پوره دو په کې ستره کیمرا شو ها ها دې کې دو پرشو مکور لګیا نه دو ګره دې په لکه ور سره ټچ ټول ټم دی وړي ها ټول ټم دی نو نه نو څه شي دی نو دوه یې زړه ګان ورې شو نه نه دوه دې په دوه په دې کوټه ته لاره شو خلاره ده په دې کوټه ته لاره شو پورې دې کته اوس دوه اکسا کچې ته اوس کور شو غنا نو کور کې څوک یې سیمه لې دې کوټه ته لاره ګوځي راو دي دوه یو کوټه را دې کې وو ان شاء الله پلاستری شي وي پلاستری پلاستری شي وي دې چې دا ورته دا شندلې وي دوه په کې پکی او ډیزاین میزان بابا ګلاګیرو تا
لټونه دې پوره پکې سي جوړ شو منم لکه لکه مطلب دې خبرې دوه ورو جوړو دین دوس مې دریم چاته راو غوته وې دې زنا دین دا بودې دې چې مخامخ د جمعه تم ده مین مسجد دې په دا وګورې جی بل چا دې پکې شاري خیر بس دې کې یا کور شاله او بازار هغه له خپلې نگرانې کې دا کار ګوري دا را ګوره دا دوی دا پروې مورې دا به سمې جیرا غلطی دي ها دې په تا ټول لړل تپل کې لړل تپل ولې خپل ویلور دی السلام علیکم ورور لکه دا خېری چا ته مو یاره وخت ما ها ریه لګه هو نو او شو بیل خو صحیح ها دې چا کیو تا وای یا په کې واست په کې یا په دې چا کې دا چې کوم دی اول نه اول خو ګره ټول میدان شو După ce rănu de pora mangde. Mangde, o. Două sara sara menti șoa. Monti da o că menti da. Monti. O, o sara eu kitchen șo. Afla le bidene de toaletă. Da sara sara veranda. Ha. După de ce? După de lantră șo vede. Na. Ia ne șo. Da, inshallah khole puri wala mi rabone shi. După te ore la gare, ha. Domnul m-a gândit și i-a dat bactei. Belgul, da. După ce mănânc de. A avut de fara culo. De mănânc tabo. A avut la jurigi. Așa jur de. Cum mi-a zis că e în sal cu ravale munde și hopă că două. Și altă de cor mi-a zis că e în sal cu ravale munde. La ticuna de fara te ora aia. Și eu ce aș da bine. Da, نو بس ده لکه مطلب ده چې په خپل نیګرونه کې دغه مرکو کې دغه کیچن ده په حساب کې دغه د دې بل ټوالټ لمبی ده نه دغه کیچن شو ها اخیری چا اخیری چا کې موږ خو موږ ته خل کا چې ونه لګي و دې په کې ټوالټ ته واشرو نو په دا ګوټ کې او زه په ګوښه عزیزان ته څه خبرې عزیزان صرف دوا ملګي تاسو زړه غریب سړی او ما غریب یم او زه ای تاسو لپاره هرې وې منډې ته تیارې ما چې څه جایز و نه جایز وي ما ته صرف رنګ کوې چې په دې ځای کې وم او په برمنګم کې وم خلک درشنې ویږي نو مې د هېچا نه اخلم ما چې کوم خلک دې ځای نه دې علاقو کې تښتولي دي هغې ته سیمپل پیپل یي سیمپل پیپل چې که په تیار دیګ بونی او سړی کینی اواز به کوي یره څه خدمات وکړم دا خبرې خلکو ویلي کړي دي نن سبا هر سړی میټریک په انګلیش کې او په پښتو کې غړي دا شنه دي الله پاک ته پاتې د جمو په دې کړي کې څه کوي چې ګوري می خرڅي کړي شانی می خرڅي کړي دوکانداري می کړي ډیراوري می کړي او ما راوته ما نه ته د امیل چا کور نشم ګرځم زم چې ما غام کوا ویلی بی غام دی نکی نوم چه زکا ویا نشه موتو تایم که بی غام شد پس دقم را توکر خودی را کرده ده من در توب کام سر و لوی می دی خودی کی خلوی در رانه کی نمای طرف نتاستا بار بار سلامونا و دوگان پا علام و سپارم گود بای دیره می روانی بس ریاض با که خبری او که ویده چه کم دو مارکیت دل تا که روان ده کار پا که لگیه ده یا خاطر نده و پا خیری چاد که موی موجود دید مویا په اخیری چات مونږ چې کوم د لانټر سیستم دی په دې تر اوخه تو نو سیو تاسو ته د کدی نظرای دی زنه شی او ټولې لوکا دی دل شي دی زنه مخامخ دی بخته کله کوټلی خور د خپل د کوټلی کلان کله آبادی ګورې جی د پلا جی کوم د ټولې مویا د محله ټټر خل آبادی او به د پلا جی راته او شی نو دا مویا محله نما ور خل محله میرجان خل محل نمار خیلی مخامخ خلیل پتی علاقه لیدل شی پاس چی کم نینا چرات طول عرص کلیر لیدل شی دپلا جی براتاو شی محل دولان خیل و دی محل ترکان خیل آپ لای موی ایسری خانه کری آباده چند سو کرونا لیدل شی و چت و چت مکانون دی ماشاءالله دپلا موی محل ترکان خیل بیدو محل شاتر خیل مخامخ چی کوم دینو دی پکی غارم دیدل شی تر دی پوری جی بس پوست پا دی اخیری چات مانی طول ای لوکا دو شد بردست فستا صفا سکرای دی زینا دیدل شی دی و دو اخیری چات دی نو بس دوستا پا کمو یا ویدیو او کلا امید کوم چی دو ویدیو پا در بانشا لگی دلی بی
اوس په کې موږ د خیر سره دما خرو بیا به بل نوی کلیپ سره بیا زیری په خپل نیټورک زما کلیک او ټیکلان مونږ ترایږي پوری اجازه تخلي الله حافظ الله پامونه